دا دوه ماشومانان چې وو نو دا یې قتل کړل او دا یې په یوه کمره کې دفن کړل. ملګرو دا واقعه راسره لږه وګورئ که نه، دا واقعه راغلې د ملګرو د سیب د موبایل په وجه باندې چې څوک هم خپل وړو له موبایل یې ورکوی، نو دا ویډیو خاص تاسو دپاره ده ملګرو. ملګرو دا هلک چې تاسو ورته ښکاري دا هلک او دا جینۍ چې په اتم جماعت کې دا سبق ویلو او که نه دې هلک سره یو موبایل و چې په موبایل کې به دې په موبایل کې یو ټیک ټاک و او ټیک ټاک کې به دې ویډیوګانې جوړولې، دې او دې جینۍ به ویډیوګانې جوړولې، فلټرې به یې استعمالولې، هسې به یې خوښېدې. نو هغه دې ویډیوګانې جوړولې، چې دې ویډیوګانې جوړولې نو په هغه باندې بل اول ویوز هم نه راتلل. باید هغه نه پس چې دې یوه ویډیو وایرل شوه په ټیک ټاک باندې په میلیونونو ویوز پرې راغلل، او بیا په فیسبوک باندې په ریلز باندې په لکونو ویوز، په انسټاګرام باندې ډېر زیات ویوز پرې راغلل ملګرو. د هغه نه پس چې و نو د دې جینۍ چې ده نو دې مشر ورور ته دا ویډیو ورسېدله چې هغه یې ولیدله که نه، او دې دا نورې ویډیوګانې هم وکتلې ملګرو، چې دې د مشر ورور چې دی نو کور ته بیا راغی او د جینۍ یې راوغوښتله او چې ستا کومه ویډیوګانې دي ډېرې زبردسته دي، د کومې هلک سره چې ته ویډیوګانې جوړه نو هغه هلک چې دی نو ته دلته راوغواړه چې زه ورسره میلاو شم، او که تاسو نکاح کول غواړئ نو ستاسو د دواړو نکاح به هم وکړمه. ملګرو د هلک هم وړوکی او د جینۍ هم وړوکې وه، نه پوهېدل. نو چې کله د وروره یې دغه هلک راغوښتلی دی او د جینۍ خواله چې راغوښتلی دی، نو دوی یې په یوه کمره کې بند کړي دي ملګرو. دوی یې په یوه کمره کې بند کړي دي او دوی له به یې شاټ ورکاوه، هره ورځ به یې ورله شاټ ورکاوه، چې به درېیمه ورځ یې ورله شاټ ورکړو که نه، نو دا ماشومانان څه شو د دنیا نه لاړل ملګرو. او بیا یې ورسره یو داسې کار وکړو که نه، چې بیا د جنازې خو دوی څه لینډ نه کېدو، نو دا چې دي نو په کومه کمره کې چې دا ووژل، نو په هغه کمره کې چې دی نو هغه فرش یې مات کړو او په هغه کې یې دفن کړل، او د هغه نه پس یې بیا څه وکړو، قالین هر څه یې پرې خواره کړل. د هغه نه پس چې و نو د ماشوم چې دی نو دې خو کور څه نه وویل، د دې مور او پلار چې کله خبر شو که نه چې زمونږ بچی خو نشته، میاشت و نیمه میاشت 2 میاشتې پسې وګرځېدلو، د هغه نه پس بیا هم مونده نه شو. بیا د هغه نه پس راپورټ هم وشو، چې راپورټ وشو که نه په کلي کې هغه کوم پولیسان چې رالل هغه ګرځېدل، د هغه نه پس چې دی نو هغوی ته پته ولګېده چې یوه جینۍ هم ورکه شوې ده. د هغه نه پس چې دی نو دوی ته پته ولګېده چې په دغه کور کې دی، هغه کور ته چې لاړل که نه هغه کمرې یې وکتلې، د هغه نه پس چې دی نو هغوی چې کمرې وکتلې، دغه کمرې ته ورغلل، په کومه کمره کې چې دا ماشومانان دفن کړي وو، دغه واړه کسان دفن کړي وو که نه، نو د جینۍ او د هلکه چې دفن کړي وو، نو دوی هغه کمرې ته ورغلل، په دې باندې یو بوی ورغی، نو دوی ته پته ولګېدله، نو چې دا ماشومانان چې دي نو دلته دفن کړي دي. زما ټول ته خواست دی یار، اهم پیغام دی یار، دا واقعه راغلې ده نو خپل ماشومانان وساتئ، موبایل یې ولې مه ورکوئ یار. یو داسې کیسې راشي سړی ډېر زیات حیران شي، تاسو به هم حیران شئ یار. زما ټول ته خواست دی چې خپل ماشومانانو له موبایل مه ورکوئ، که نه داسې واقعې به بیا راځي، بیا به تاسو ټول عمر خفه یئ که نه چې بچي به هم په وړوکوالي کې څه کې د دنیا نه ځي، ځکه چې